زنانو د بورقون هم ډېر ټوپونه زما د دې زنانو بورقه ویني دومره ټوپونه وي چې پنجرې په مخه اخیستي دي. ښه لکه او دا واحد یو په زم په مخلوقاتو کې 13,000 مخلوقاتو کې واحد یو تارو دی ستاسو ده چې د ښځو نه یېرېږي. نه ډېر دا چې ډېر تاروګان دي بیا د ښځو نه د تورو جامو لکه د مثال د خاوند دی خاوند چې څنګه د ښځو نه یېرېږي دې کې هم دا شی دی زیات تر تاروګان دا شي چې ښځو د رنګینو جامو نه आवाज यो गूंज के रातंबीगी अदावे ना सही ये की आवाज तमीज रहता है. زنده‌باد. دا سبحان تیری قدرت سبحان تیری قدرت دا لارې مرغۍ خپل یو اواز یې که نه څوک څنګه اواز کوي څوک څنګه اواز کوي بل د الله تعالی ثنا وي هر یو مرغۍ صحیح لکه کوانتره خپل هغه کوي یا قورقوره قورقوره هم څه وایي راوایي بلبل خپل کارغه خپل شو هر یو مرغۍ خپل قسم اواز کوي لکه تارو شو تارو سبحان تیری قدرت دا د هغې خپل یو دغه دی تارو دا راته ووایه تارو د قیمت څه دی؟ د دې مختلف قیمتونه دي لکه کوره تارو چې ورته وایي لکه چې نوې تارو وي نو هغه هم په 20,000 25,000 13,000 لکه دومره ګران شوي چې بچي یې سن نه راځي 20,000 او 15,000 او 13,000 د هغه بچو د خړو بچو قیمتونه دي. او چې ښه تارو یې اوازونه والی د مقابلې تارو ویني 50,000 2 لکه 3 لکه 15 لکه تر د 20 لکو پورې پکې تارو میلاویږي. د دې قیمت تاسو سره څه دی؟ یاره دې خو ما په 50,000 روپۍ اوس دې وخت کې اخیستی 50,000 روپۍ باندې دا ښه دې کې قسمونه وي دې تارو کې؟ نو وي قسمونه پکې وي دا یو سن کې لکه خپل خپل ځای نه دي دا یو ځای خپل خپل تارو وي او که نه لکه کلرونه یې اکثر بده دي دغه وي تیز او سلو او غټ اواز او نري اواز او هر قسم په دې کې لکه وي. دا راته ووایه تاسو چې تاسو کله نه تارو ساتئ شوق هم کله نه دی؟ یاره د ما خو به تقریبا یو 30-35 سال کېږي چې تارو ساتم. د هغه وخت کې ما له نوکري نه کوله چې ما تاروګان شروع کړي ساتم ما پکې دی تقریبا 10-12 کاله نوکري مو کړه او د هغه وخت نه مې شوق او بدلیږي بس تاروان بدلیږي او کله یو کله بل چې کوم خوښېږي نه هغه په تاوان خرڅو و بل دی په هغه کې شوق دی که نه مقابله کې څنګه کار ونه کړي دا مقابله تاسو د دې څه کوئ؟ دا د اوازونو مقابله وي هغه بعد دا په نت باندې ورکي کنه چې په پلان کې ځای کې په پلان کې تاریخ باندې چکري ده او نه به د سن نم ولا خلک راځي د پنجاب نم ولا راځي د کوهاټ نم راځي او مختلف ځایونو کې هم کېږي په سند کې هم کېږي چکره په کوهاټ کې په هر ځای کې صوابۍ کې مردان کې پېښور کې ډېرې زیاتې وشي. او دا تارو چې دی د څه نه زیات یېرېږي د تورو جامو نه ما اورېدلي د تورو جامو نه هم یېرېږي لکه داسې راتلونکي کس وي زیاتره د هغه نه هم لږ ګبرابېږي بعضې تاروي چې ورکوټې خلکو ساتلي ګرځولې را ګرځولې په بازارونو کې پار دی کې هغه څه نه هم بیانې او بعضې داسې چې هغه د زنانو د بورقون هم ډېر ټوپونه زما د دې زنانو بورقه ویني دومره ټوپونه وي چې پنجرې په مخه اخیستي دي. ښه لکه او دا واحد یو په زم په مخلوقاتو کې 13,000 مخلوقاتو کې واحد یو تارو دی ستاسو ده چې د ښځو نه یېرېږي. نه ډېر دا چې ډېر تاروګان دي بیا د ښځو نه د تورو جامو لکه د مثال د خاوند دی خاوند چې څنګه د ښځو نه یېرېږي دې کې هم دا شی دی زیات تر تاروګان دا شي چې ښځو د رنګینو جامو نه د بورقو نه د دې نه لږ زیات دبه وي. صحیح ده. او کوم چې په بازار کې لکه خلکو لوی کړي ماشوم بچي اغشتي او بازار کې لوی شي او بیا بازاري شي که نه هر رنګه خلک پکې ځي راځي بورقې او تورې او سپینې هر قسمه خلک پکې ځي راځي هغه کې بیا یاره مه راني. دا خبره به زه ریپیټ کړم زموږ یو ملګری دی هغه هم د ښځې نه ډېر زیات یېرېږي نو
انیسه تا خو نه یادوم خو به هر حال یو دا تارونه خو نه هېرېږي او یو ګلبهار ګلبهار خو یې داسې کړی چې هغه نه اوس بل شی جوړ ګلبهار کړی. د ساره دغه وي هغه نیکه او ته داسې کي وي تاسو کول وي هغه ورته یاره زه ښځې سره بس وي په یو بالغ باندې دوم ویډیو هم کړه که نه نو دې دی په ځای به سسکورې سره وده شوي وي ګلبهار خو دا چې خدای مخکې و ګلبهار به په شاته روان لکه د هغې خاوند و دی ښځه یخنې به پسې روان وي. به هر حال د تارو شوق چې دی دا هسې صرف ستاسو دی په دې شورګر باندې که نه نور خلک هم نه دا تر د سند او کراچۍ پورې ښه ته چې دا چې د مقابلې دی دا مقابلې کوم دی که نه هغه ته راشي وګوره دا یو ډېر دا چې ښه خلک مضبوط خلک او داسې ګاډو کې راځي دی کې مولیان شته دی کې د څلورو میاشتو امیران شته دی کې هرې طبقې والا مصریان پکې شته نوکرپېشه پکې شته زمیندار ټایپ خلک پکې شته مړه هرې طبقې والا د سکول استادان پکې وي بس شوق دی مړه دار چا خپل یو شوق وي بس راټینګ چا څه شوق وي چا سارو شوق وي چا چیلو شوق وي چا د سپو ساتلو چا چرګانو جنګولو شوق وي او دا داسې یو شوق دی دا د سپینې جامې شوق دی دا چې هغه ځای مقابلې دی ته ورځي نو هلته کې خړو جامو والا تور نسواري شنې دغه نه پرېږدي سپینې جامې یا به سپینې جامې اچوي یا به کریم کلر اچوي بادامي کلر دې کې به د خانانو شوق دی د خانانو وی آی پي شوق دی اکثر هغه دی ته دا ورلۍ په والا راشي ور بار کې نه وي ورلۍ په والا بار پولیس والا هغه ځای ته نه پرېږدي ورته یې بار دغلته رو ودرېږه دا به لږ سپینې جامې شوق دی که نه لکه دی کې جنګ منګ نشته نور څه نشته اوازونو مقابله ده بس چې هغه زیاتي والې بس هغه ګټلي او د دې ټایم ورکوي تاسو اوازونه اکثر د 10 بجو نه شروع شي تر 2 بجو پورې څلور غنټې 10 منټه راوند دي 10 منټه کې چې کم تارو आवाज نه کوي اته بار کوي رو بیا 15 منټه راوند شي تر 2 بجو پورې دغه چالو وي اول 10 منټه بیا 15 منټه چې دای کې کم تارو आवाज نه کوي ته بس بار کوي نو 2 بجو نه وروسته بیا فاینل شي هلکه په دې خو به ډېر زیات ثواب دی مالکانو ته ملاویږي ځکه چې دا هم سبحان تیری قدرت وي که نه د الله ثنا وي والله دا خو او دا ډېره ښکلې مرغۍ هم ده که نه تاسو وګورئ که نه ډېره ښکلې مرغۍ ده ډېره زیات خبره دا چې موږ ته خو لکه خاص پته نه لګي د خلکو د خولې خبره دا چې خو خلکو نه مورېدلې دا چې کم کور کې وي په هغې باندې کوړې جادو دا قسمه یو شی مسر نه نو به دا لګاتار لګیا وي ثنا کوي که نه او خوراک هم لکه ښه وي آی پي خوراک کوي څه بېکاره خوراک هم نه دلته څه خوراک ورکوي بادام پستا چارمغز وغیرہ وغیرہ ما داس ډیر لکه خو پورا حکیم نیم دکان حکیم نیم دکان دا به دا کې او خوشته او دا بیا پاک ټکه او دا بیا پاورو کې وتا هغه یو له هغه نه باته به جوړه اب ورکه او هغه دوی مورز باندې مثال خبر یا پدری مورز بوته سیو کټ کې اب ورکه پپایو کې به وتا ول واچه چای کې زندګی متیره کې بیا بیرولې بیا به دې تا واچه لکه سپر کرا چې دې داسې خوراکونه هم دا چې خوراکونه شي خو وی آی پی خوراکونه وی آی پی خوراکونه کوي نو دا ثنا کوي ګوره د ټول نغړه خبره د دین خلک اندازو لګي چې دا سبحان تیری قدرت وي نو دې خوراک الله تعالی ول څنګه جوړ کړی دی دا بس بهترین خوراک دی بار انسان یو ذریعہ کړی چې دې تعالی خوراک جوړي او تعالی ودر کوي خپل بچو له بنور کوي خو تعالی به نه خوري او تعالی ودر کوي صحیح خدای تاسو پر خپل بچو له لانه د بادام راوړم د غوزان راوړم کاجو ولا راوړم هغه اوس کې ولا راوړم مړه ډېر څه نه دا چې اول راوړم اول ټکوم ما سوتن لکه دین موږ دا خبره اخسکولی شو که یسوع د الله تعالی ذکر کوي نه هغه باندې الله تعالی خپل نعمتونه خوري لکه بچیم دا الله تعالی پاک خو لکه کوي ثنا وي قرآن مجید په خپل بچو ته خلکو نه لګي ودی دا خبره صحیح خیر خو یو ټیم کې ثنا وي دی خو هر ټیم دا واحد کتونکو دا نصیر خان دی او ډېر خوږ انسان دی ډېر نایس انسان دی د منګه د علاقې زه به داسې وایم چې واحد دا یو انسان دی چې دراړو چا سره جنګ نشته خامخا جنګ جګړې راځي او شوق یې څه دی شوق یو دفتر کې نوکري هم کوي خو شوق یې دا دی چې تارو ساتي او سبحان تیری قدرت والا تارو ساتي امید لرم تاسو به د دې د خبرې خوښې کړې وي د تارو شوقیان چې ضرور به دا ویډیو ګوري او ضرور به شیر کړي ډېر مننه تھینک یو ډېر مننه نصیر خان